دینه بس پل خپل یو مقلل را غواړم. میا بشیر صاحب د کلګری کې چې کوم ریډ ایف ایم دی هغې د پښتو د ژبې کم ټایمنګ چې دی هغه دی چلی. شاعر دی، ډېر کتابونه یې لیکلي دي، د ده شاعري ډېر سخت غرو ویلې هم ده، د پښتو د ژبې استاد هم دی. کافي خلک راځي یا د ده سره کښېني او د ده نه د پښتو ژبې لیک لوسته زده کوي. زه را غواړم میا بشیر صاحب. خاغلو مشرانو همزولو او کشرانو په اجازه، د پاچا خان په سیاسي مبارزه، شخصیت او خدمتګاری باندې نورو ملګرو ډیره رڼا واچوله، او زه غواړم چې تاسو په شعرونو ونازوم. د وخت کې کموالي په خاطر کنی ما هم غوښتل چې په تاریخچه خبرې وکړم. پاچا خان استا په کور باندې الغار دی، پاچا خان استا په کور باندې الغار دی، سمت خان استا په خاور سم ناتار دی، ميرويس خان لو برګين بیا اخته شوی، ميرويس خان لو برګين بیا اخته شوی، ستا وطن په سرو لمبو کې را ایسار دی. دریا خان ایمل خان بابا خبر کرا، دریا خان ایمل خان بابا خبر کرا، چې پټکی زمون پروتو دی تارتار دی. د بادارۍ غږ راشي ورونو راشي، چې تازه عزیز ولی بوبرا، راشي ورونو راشي، چې تازه عزیز ولی کړو بیا، دغه نوي اصل ته ښکاره پښتونوالي کړو بیا. پاڅېږي صابون مند وتوي غیرت والا، پاڅېږي صابون مند وتوي غیرت والا، ویښ شي اپرېدو شعار وتوي وحدت والا، هله سالار زوم مامند وتوي غیرت والا، هله سالار زوم مامند وتوي غیرت والا، اے پښتون اولاد زب شوکړه صداقت والا، زی چې سر مال له وطنواله قرباني کړو مونږ، زی چې سر مال له وطنواله قرباني کړو بیا، دغه نوي اصل ته ښکاره پښتونوالي کړو بیا. خدای د پاره یو شي سره بس کړئ نفاقت ځینې، خدای د پاره یو شي سره یو بس کړئ نفاقت ځینې، لږ خو ځان خبر کړئ د وحدت له حقیقت ځینې. پوله ته اګا شو د یووالي د قیمت ځینې، پوله ته اګا شو د یووالي د قیمت ځینې، ډېرې خوږغني لري لقن او شربت ځینې، ملا وتړئ ټینګه چې دنیا سره سیالي کړو بیا، ملا وتړئ ټینګه چې دنیا سره سیالي کړو بیا، دغه نوي اصل ته ښکاره پښتونوالي کړو بیا. نن د وخت راغلی د ویښتیا او بیداري وروره، نن د وخت راغلی د ویښتیا او بیداري وروره، لاړه زمانه د طهارت او بیکاري وروره، ټوله دنیا خلاصه شوه له غم او ناچاري وروره، هله راپاڅېږه دا د وخت تیاري وروره، وکړه نن غیرت چې یرغلونه طوفاني کړو بیا، دغه نوي اصل ته ښکاره پښتونوالي کړو بیا. وګوره ای وروره خپل کونډ یتیمانو ته، وګوره ای وروره خپل کونډ یتیمانو ته، واچوه نظر د جای خانې قندي قیدي بندیانو ته، هغه نوه
خبر نوادانو و پا خان هندو خانانو تا هون صدا پیغان زما مزار دو شهدانو تا الله اکبر دو ازارونا بلا لکو با الله اکبر دو ازارونا بلا لکو با دغم واسب تختارا تختار لکو با پاچه پختونا پجرات وارا ورون دی پاچه پختونا پجرات وارا ورون دی خر زمانه پدو باند دی زمون دی لاس کی اکتری پراتی پرار زی زرون دی بند بند ترنی بدو وارا اندامون دی او سولا بپاچه چه عذاب خطن ننجا بکرو گا دغم الواس تختارا پختن و لکر گا ساس وقت بدود نسم خیلی و لکر شیر پر بلن آئے دلی شیر انوان دیم لا وطر جوانانا لا وطر جوانانا بیا تختانو تلوت پسرون اندوس وزیدی یا تختانو بلوت قسمون اندوش وزیدی تیر سر مجری کی ناوت و رجوانانا سوک شهیدان چوک زندان چوک پالا دیدی سوک شهیدان چوک زندان چوک پالا دیدی کراویخ نشو خدای بلو هم تبا دیدی بلوچ پختنا کلو نشو پنا دیدی ظالمان ستا سسر مان تحرسیدی تیر سر می جریدی لاوت ری جانانا ستاسو تالان تا بدو چمر تلوسدا ستاسو تالان تا بدو چمر تلوسدا دا همغا دا استعمار زلق سدا چجوڑا کری درتنو دسی سدا یا کورت کورت تا بزنم اور بلیگی تو سری مجریگی لاو تلی جوانانو چپخت الحق دی هم وحی هم وجل کیگی چپخت الحق دی هم وحی هم وجل کیگی ما تب تر ما دی تالا تبی عزتا رجل کیگی ما دی تالا تبی عزتا رجل کیگی هم برنا حق جلخانی تبی ولکی گی غیرت پکار دی پختنوال و بشاری گی تحسن مجاری گی ملاوت و جانانو استعمار گورا چپتا تری حکمنا استعمار گورا چپتا تری حکمنا بغیر حق شروع کلی دی ظلمنا ستا پوالی زلوی بیاد دک من جیرونا پختن سلا پاچی بوری وقت برنطوری گی تور سری مجاری گی راوت و جوانانو ستا سون توجو چخی وانا ریمان